Assalamu alaikum, Granu Kadarmanu, Sangay Khay. Granu Kadarmanu Gul Rukhsar yo tapi record kadi di, che pagi ki sabol da sidi che sitamgar e sitamgar. No pagi ki che age sabe na kadi da sa khabar ya teri shivi di, no aga total age pama pasi kadi. Tik show lagai ki da se tapa da che da plar kor me prekho, tam pani malar ke prekho. نو ثابت دنیا ته دا پته نشته دی چې دا ما په نیمه لار کې ولې پرېښې ده خو چې انشاءالله امید د ربه دی چې اټپې به نن ریلیز شي چې اټپې ریلیز شي او تاسو یې واورئ یو ځل نه لس لس ځله یې واورئ ټولو ټپو باندې چې تاسو کله ځان پوه کوئ د هغې نه پس په بیا زه یو ویډیو کومه او هغه به هغه ویډیو کومه چې دې زما مور په کمو الفاظو کې ستایلې ده دې زما په وجود کې کم کم زخمونه چې لګولي دي کم کټینګونه ما ته را کړی دي هغه به پکې زه شو کوم دی چې ځان ته کم کټینګونه لګولی دي هغه به شو کوم دی چې ما په کومه طریقه هسپتال ته وړی ده او بیا هلته دی په ما دعوه کړې ده ځان یې خپله خوږ کړي او ویلي دي چې دا زه دې خوږ کړی یم یو شیز به زه دې سکرین ته راوړم او د عبادت هسپتال نه 15 کاله د دې ما علاج کړی دی نو عبادت هسپتال ډاکټر خالد مفتی صاحب چې اده دې خبرې ګواه دی او ټوټل فایل د دې الته پروت دی نو انشاءالله دا ویډیو به د دې نه پس بیا زه تاسو سره شیر کوم چې دا ټپي ریلیز شي نو بیا به زه نورې خبرې اترې بیا کوم ډیره مننه رور والسلام مهرباني